وایي تاسو ته پته ده زما تجربه ستاسو هم ډېره زیاته ده. خو بهرحال زما لکه 75 زما ډېټ برت دی او د دغه ټیم نه په سیاست کې هم د وخت نه وړوکوالي نه مې شرکت کړی دی. کتلې راتلې میټینګونه مې کړي دي، په خپلې پارټۍ سره مې منډې تړلې والي. خو کوم پوزیشن چې مخکې ادب او سکون او آرام او د سیاسي کسانو یو بل ته عزت او د ورکر عزت و، اوس پوزیشن دې ته رسېدلی دی چې وایي هر ځای کې افراطفري، بې امني او د جوانان هلکان چې کوم دي هغه یو په غلط طریقه باندې سیاسي پوزیشن یې ورته ورکړو. سیاسي لیډران یې جوړ کړي دي، خو لیکن هغه سیاسي لیډران نه دي. پوزیشن بالکل زمونږ د KPK ډېر زیات خراب دی. موږ ډېر زیات مسایلو کې ډوب شو. وخت په وخت زمونږ صوبه چې کوم ده هغه نور هم کمزوري کېږي، خرابېږي او حالات هم خرابېږي. لہذا دا اوسنی سیاست زمونږ دپاره سیاست نه دی بلکې ذلت دی. لہذا دا کم پوزیشن چې دی د صوبې زمونږ دا ډېر زیات روان دی، ډېر زیات ګډوډ دی. موږ سوال کوو او د خپل KPK د حکومت ته، د KPK د لیډرانو ته چې دا پوزیشن سیاسي کوي، دا انتقامي مه کوئ، دا ذلت والا صورت مه اختیاروئ، بلکې یو جمهوري طریقه باندې خپل صوبې ته وده ورکړئ، خپل صوبه صفا کړئ، خپل صوبې ته ترقۍ دپاره سوچ وکړئ. د سیاست خو څوک نوم هم نشي اخیستی. سیاست مطلب خو مخکې یو شان دی، اوس بل شان دی. اوس خو کنځلي دي، بې عزتي ده او ځان بې عزتي ده او خودکشي ده چې نوم د سیاست هغې خودکشي ده. په مخکې به د سیاستدان او د لیډر او د MPA د MNA د دې بې عزت کېده. اوس MPA هم بې عزته دی او کارکون هم بې عزته دی او وروکر هم بې عزته دی او دغه ورکر هم بې عزته دی. نو تقریبا د 2013 الیکشن نه را دې خوا د سیاست نوم نشان ختم شوی دی. شی ډېر صفر باندې اورېدلی صاحبه. نو سیاست اندازه ښه طرف ته نه ده روانه صاحبه جي. دغه حواله سره خو به زه دا ویم صوبایي حکومت چې کومې بد انتظامیان یې کم کرپشن روان دی، زه به د کرپشن حوالې سره دا ویم کوم زموږ برملکیز امداد چې راغلی و امریکن 64 لک ډالر دا د پاټه مرجر دپاره چې دا په پاټه کې پاټه مرجر وشو. په دې کې تاسو ترقي یافته کارونه وکړئ، تاسو یونیورسټیانې جوړې کړئ، روډونه پکې جوړ کړئ، د دې خلکو هیلپ وکړئ، مدد وکړئ. نو زه به دا ویم چې صوبایي حکومت هغه ماپ نه کو. نور صوبه کې تاسو ته پته ده صاحبي صاحب د 14 سال نه تقریبا د دې حکومت روان دی. یوه یونیورسټي دی دیو ثابت کړي، یو کالج دی ثابت کړي، دیو دی یو میګا پراجیکټ ثابت کړي. دغه حل دی چې زموږ صوبه ده په 4 صوبو کې زموږ صوبه مخکې په 2م نمبر باندې په ترقۍ کې روانه وه. په دې پیره کې اوس سن چې کم دی نو په پاکستان کې په 2م نمبر په ترقۍ باندې روان شو. زموږ صوبه چې ده نو هغه 4م نمبر ته لاړه جي. چې د صوبې کوم حکومت چې دی د PTI په کوک له نارو باندې دی، اندروني فنډونه هم خرد بور دي. کم بیروني امداد چې راغلی دی د قبایلي اضلاع ته د روډونو په مات کې او د دې نور ترقیاتي کارونو په مات کې هغه هم دوی خرد برد کړه او ټولې پیسې لاړې جیبونو ته لاړې. خبره به کېږي په اخبار، په TV، په ټنډر د دوی په منظورۍ کې او په ګرون و دغه شي هېڅ پته نه لګي. نو قوم او صوبې ډېره بدحاله کړې ده، د انتهایي خراب حالات ته روان دي. صوبې نه کباړخانه جوړه کړله بالکل. قوم چې دی نو دوست مله راغله تنګ شوی دی. په دې صورتحال کې چې د دوی چغې و درنې تاسو به وینئ پاټ تاریخ به د دې څخه 2 کسان هم نه ځي. قوم خو دوی تباه او برباد کړ. د قوم به ماشومان او بچي او تعلیمي ادارې او نور سکیورټي ادارې او نور ټول گورنر چې دی که نه حد درجه خراب شوی دی، بالکل حد ته رسېدلی دی د دوی د لاسه. الله دې په دوی رحم وکړي، ټول قوم یې تباه کړ. د دوی نه نجات انتهایي ضروري دی که الله د دې نه دا قوم دمه کړي او دا قوم ته الله پاک خلاص کړي او د ملک ته الله پاک په دې ملک الله په رحم وکړي او په موږ باندې رحم وکړي. اوس داسې دی که نه چې خلک په سټیج ودرېږي، په کوڅو کې چغې وایي، سورې وایي، کنځلې کوي. د عزت څه خبره نشته، د انسانیت د سړیتوب څه خبره نشته. ټول ماشومان سیاست ته راوتي دي او د عزت هغه دغه د سیاست مزه اوس ختمه شوې ده. البته زمونږ خپل چې کوم د جماعت اسلامي کارکنان دي نو موږ خو چې څه کوو نو باعزت طور په طریقه باندې په انساني طریقه کې نو پاسو او خپل سیاست کوو خو په اسلامي طریقه.